چې دا ټول خلق جنتیان دي سوا د یو کس نه. عمر د رب العالمین نه دومره یریدو په دې باب کې ویل زه به وایم چې هغه یو کس به زه یم، دومره یری په دې زړه باندې پرته وه. خو ویل که رب العالمین د قیامت په ورځ باندې داسې اعلان وکړي چې دا ټول خلق به جهنم ته ځي، یو کس به چې هغه به د جهنم نه بچي، عمر به ویل زه امید ساتم چې هغه به زه یم. لږ زما د خبرې مقصد دا دی ورونو، که د خپل دین حفاظت کې، د خپل ایمان حفاظت کې، او دا دې سوچي چې همیشه لپاره زه کامیاب شم او زما امتحان دا پرچه شروع ده، د دې دوه خبرو پر منځ کې چلیږي. ځنې خلک داسې وي چې په هغې باندې یوه خبره غالب شي. لکه د دې مثال وایم، ځنې انسان داسې وي چې په هغه باندې یېره غالب شي. داسې مه کوه، که یېره د باندې غالبه شوه کیدی شي چې د رب العالمین د رحمت نه بیخي نه امیده شي، بیا هم کفر ته ورسیږي. ځنې انسان ته وې د ګناه مه کوه، نیک عمل شروع کړی وي او یا کاله مې وشو دی ګناه کې اخته ما زمونږ اسیم ته پته نه لګي، بس بیا تباه شولې. که دې درجې ته ورسېدلې، دې درجې ته چې ستا دومره نه امیدي پیدا شوله چې بیخي الله په قرآن کې څه وایي، ومن یقنط من رحمت ربه، الله فرمایي گمراهان د رب د رحمت نه امید کیږي. دا ډیره یره بم نه غالبه کی. خدام یاد اوساته چې ډیر امید دیم ډیر زیات نشي. ولی الله دې نه کی که ځنې انسان باندې امید ډیر غالب شي، دې انسان کې لاپرواهي، په دې انسان کې جرأت علی الفجور، دا انسان کې جسارت علی الفجور، دې داسې کوي اره ګناه کوي او وی الله غفور الرحیم دی. بس دا دوانه خبرې ځکه محمد رسول الله وی صلی الله علیه وسلم، الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. اوخیار انسان خو هغه انسان دی ځان او پیژني او د رسته ورځې لپاره، د قیامت نه رسته یو ورځ را، د مرګ نه رسته یو ورځ را روانه ده، د هغې لپاره تیاری وکړي. عاجز انسان، قمقل انسان، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله. زړی چې څه غواړي هغه کوي او په الله ښه امیدونه ساتي چې الله غفور رحیم دی. نن خطبه کې انشاءالله زه د اولې خبرې وضاحت کوم چې هغه دا ده چې ما او تا چې په ټول دین باندې عمل کوو، د دې لپاره به د ضرورت د دې خبرې چې اول ما او تا په د رب العالمین یېره په دې زړه کې پیدا کړو. خو څومره یېره به پیدا کوو د رب العالمین یېره به په زړه کې څومره پیدا کوو، د دې به ښایسته فیصله هغه چې زمونږ امام محمد رسول الله یو فیصله کړې وه، دعا یې کوله. د الله نبی به لاسونه چوت کړه او الله ته به ویل اللهم اقسم لنا من خشیتک ما یحول به بیننا وبین معاصیک. یا الله د خپل یېرې دومره حصه راکړه یا الله چې ستا او زمونږ د ګناهونو، ستا د نافرمانۍ او زمونږ د ګناهونو چې څومره دغه دي د هغې دپاره حایل شي. الله دومره یېره د نه غواړو چې ستا نافرماني پې نه کوو، زمونږ او ستا په منځ کې دغه یېره حایل شي چې ستا نافرمانۍ ته ونه رسېږو. بس د دې دپاره به دعام کې الله ته به دا سوال کوي، یا څوک محمد رسول الله الله ته سوال کوي، الله ته وایي یا الله دومره یېره خو راکړه یا الله چې د دې د وجې نه زما ستا نه دومره یېره وي چې ستا نافرماني پې نه کومه. بس ستا د ګناهونو او د نافرمانۍ
پمینز کې دا یره حایله کیږي یا الله با قران کریم کې چې دا خبره ګورو دا ډیره یو اهمه خبره ده او زه چې کله سوچ وکم په دنیا کې چې څومره مجرمان دي څومره یا څومره چې څوک په دین عمل نه کوي وجدار چې د دې انسان په ځل کې د رب العالمین یې را نشته بس کله چا په ځل کې د رب العالمین پوره یې را پرې وتلا د دې انسان نبی یو نه فرمانی نه کیږي د دې انسان چرته د رب العالمین یو حکم هم نه پوت کیږي ځکه ما چې کوم آیات تلاوت کړي دی آیات کې رب العالمین یو خبره کوي الله وایي او خیران خلق پیژنې عقل من خلق پیژنې د الله هر یو حکم زه ته رسي چې سلوونه کړي هغه سر ته رسي یو لوزم نه ماتي ولی الله یې وجه ذکر کوي والذین يصلون ما امر الله به ايوسل الله چې او تسویلی چې دا کوا بس هغه کوي چې الله او ته حکم کړي چې سیو ته ویلي چې د دې نه د هر یو حکم د سر ته رسولو سوچ کوي ولی وجه دارا ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب دا الله هر حکم په ذکر اوري چې د خپل رب نه یریږي چې یا الله تاسو ته مخه ته به سبا ودرېږم ته به ما سره به څه کوي او د دې خبرې یې پزله کې پکې وي چې سبا یو ورځ را روانه ده بد حساب را روان دي سخت حساب را روان دي چې د الله مخې ته ودرېږم زما رب ماته وایي چې دا ګناهونه دي ولې کول زما بنده تا زما دا حکم ولې نافرمانی کوله دا خبره دی ولې داسې کار کوله د دې ښایسته مصداق چې د چا په زړه کې څومره د رب العالمین یری اق عمر د رب العالمین هر حکم زه ته رسي چې څومره یو انسان د رب العالمین یری د زړه نه وځي اق عمر د دې انسان نه هر ګناه کیږي بس په دې امت کې د ټولو نه لوی سړی څوک محمد صلی الله علیه وسلم هغه د الله نه ډیر زیات تیریدو ولی صحیح حدیث کې راغلی محمد رسول الله صحابه ته ویلو انی اخشاکم لله واتقاکم زما صحابه ستاسو د ټولو نه زه د رب العالمین نه د ټولو نه زیات تیریږم خو یو اهمه خبر یاد وساته یرم دو قسمه یری یو یره د سیوی چې سړی د چا د سزا نه یریږي د عذاب نه یریږي دا یرم پزړه کې پیدا زړه کې دا یره پیدا کا چې کدا حکم د رب العالمین زمات کما زما رب مال سزا راکې او دا په قران کې شته یریږي زکه چې ان بطش ربک لشدید استاد رب رانی ول ګورې ډیر سخت وي استاد رب عذاب چې دې ته ډیر ټینګي سوک نه دا یرم پزله کې پیدا کا خودویم قسم یې چې د محمد رسول الله او د نیکانو خلق یې هغه یې رب له یې هغه ته د مين یې روي هغه ته د رب د معرفت مينوي هغه ته د الله د پیژاندلو مينوي پزله کې الله یې خپې جاندلې د الله قدر یې پزله کې ډیر پروت نه د دې د وجنه د رب العالمین ډیر د ټولو نه په دې امت کې الله چا خپې جاند محمد صلی الله علیه وسلم علماء یو خبره کوي چې څومره کم څوک رب العالمین خپې جنې نو اقوم را د الله نه ډیر زیاتېږي او د دې یو آسان غونته د پوی د پاره یو مثال واوره معشوم انسان دی معشوم دلا دا اور په پلیټ کې راوړه انګار ول راوړه د څه وته ور نږدې کا د اور نه پیژني دواره سبا تعالی سورات یو کې دي شخلې ته مرسي ولی زکاقت د اور پته نشته چې اور کو نه صدول کوي غټ انسان له اور په پلیټ کې راوړل دا په لاس کې راچت کې هغه به